نو یې په هغه خپل موجود لشکر د مسلمانانو سره جنگ شروع کی. د جنگ په اخر کې یزدجرد د احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه د قواو څخه شکست وخوري. یزدجرد لشکر پریښاوه او دی په خپل ماوراء النهر ته ولاړی، یعنی د اموتر دریاب واوښتی. کم وخت چې دی واوښتی، هغه خارجي کومکی لشکری منطقې ته راورسېدی. نو یزدجرد بیرته د احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه د جنگ دپاره تر دریاب راواوښتی. مگر د ځان سره فکر وکی چې ولې د احنف رضی الله تعالی عنه سره جنگ کوم؟ اول به فراه ته ولاړسم. هغه فراه چې د هغې منطقې مرکز و او د کسرا ټولې خزانې هغه چې د مدائن څخه یې ورسره راوړي وې په فراه کې ځینې پاتې سوې وې. حتی هغه نور ښارونه چې یزدجرد به پر راتلی د هغو څخه به یې زر او قیمتي شیان را اخیستل. دغه ټوله یې په فراه کې سره جمع کړې وه او هلته ځینې پاتې سوه. نو څرنګه چې مال وده ته تر وطن ګران و، نو یې د احنف رضی الله تعالی عنه جنگ پریښاوه. د شاله طرفه پر فراه ورغلی. فراه خو د مخه مسلمانانو فتح کړې وه او احنف رضی الله تعالی عنه هلته یو کوچنی لشکر د هغه ځای د ساتنې لپاره پرې ایښی و. نو اوس چې یزدجرد د لویه لشکره سره هلته ورغلی، فراه یې فتح کړه او هغه خپلې خزانې یې لاس ته وروړې. اوس غواړي چې فراه پریږدي او د احنف رضی الله تعالی عنه جنگ ته ولاړ سي. مگر فراه د خراسان پایتخت او مرکز و او د یزدجرد سره د ورسره لشکر ډیره حصه د خراسان خلق و. او د خراسان خلقو څه وخت د مسلمانانو سره په صلح تیر کړی و، اوس یې د یزدجرد او مسلمانانو معامله او گزاره سره وسنجول. د مسلمانانو معامله او ژوند یې د یزدجرد تر گزارې او معاملې ښه وباله. ویل مسلمانان تر یزدجرد عادلان دي، پر خپل قول وفا لري. او بل دا چې د یزدجرد کومک اوس پردي ملکونه کوي. شایي چې دغه پردي خلق د دوی پر وطن حاکم او مسلط پاتې سي. نو څه فرق وکي که مسلمانان پردي دي؟ ترکان او چینایان هم پردي دي، مگر مسلمانان عادلان دي. نو هغه د خراسان خلق و یزدجرد ته یاغیان سوه او ویل، یا والله که غواړې چې د مسلمانانو سره جنگ وکې، موږ د لې پر خپل وطن جنګیږو او ستا سره نه ځو، او موږ د مسلمانانو سره صلح غواړو. یزدجرد په حیرت کې پاتې سو، ځکه د ده د لشکر ډېره حصه د خراسان خلق دي. یزدجرد هر څه کوشش وکړي چې دوی قانع کړي، خو هغه نه قانع کیږي. دلته نو د خراسان خلقو سرکشي او نافرمانی شروع کړه. د یزدجرد څخه خزانه واخیستې او د یې وشړی. د خراسان خلقو و احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه ته حال ولېږي چې موږ صلح غواړو. احنف رضی الله تعالی عنه هم پر صلح ورسره موافق سو او هغه خزانه هم بیرته د مسلمانانو لاس ته ورغله. یزدجرد چې اوس د فارس د خلقو څخه هیڅوک نه جوړ سره، وطن او لشکری ټول وپاشل سو. نو یې د فارس ټول مملکت پریښاوه. د ترک و پاچا ته ورغلی او هلته د ترکانو سره اوسیږي. یزدجرد مړ نه سو، خو د وطن څخه فرار سو. د یزدجرد پاتې حالات به د عثمان ذن نورین رضی الله تعالی عنه په سیرت کې درته بیان سي ان شاء الله تعالی. هغه غنیمتونه چې د خراسان په فراه کې مسلمانانو ته په لاس ورغله، دونه غنیمتونه وه لکه په قادسیه کې چې مسلمانانو ته په لاس ورغلی وه. فراه د مسلمانانو دپاره لویه فتحه وه او د یزدجرد کیسه هم دلته پای ته ورسېده. مگر د مسلمانانو فتوحاتو نور هم دوام درلودي. عثمان ابن ابي العاص رضی الله تعالی عنه د ولشکره سره د استخر و طرف ته رهیسو چې اوس فیروز آباد ورته وایي. هلته د فارسیانو ډیر لوی عدد موجود و. د هغو سره یې جنگ وکړ او شکست یې ورکړ.
هغه مات سوی خلق سره یو ځای سو او پس له مشورې و عثمان ابن ابي العاص رضي الله تعالى عنه ته حال ورولېږي چې موږ صلح غواړو او جزيه درکو. عثمان رضي الله تعالى عنه هم پر جزيه موافقه ورسره وکړه. هغه د شاه وخوا منطقو چې دغه صلح ولیده هغه هم تسلیم سو. سابو شیراز او نوري منطقه مسلمانانو ته په صلح تسلیم سو. د فارس ډیر منطقه فتح سو او بیا کرمان فتح سو. کرمان د سهل ابن عدیر رضی الله تعالی عنه پر لاس فتح سو او سجستان فتح سو. سجستان د اوسنی افغانستان دی او فتحه د عاصم ابن عمر التميمي رضی الله تعالی عنه پر لاس و. افغانستان په جنگ فتح سو نه په صلح. او بیا مکران فتح سو. مکران د ایران او پاکستان په منځ کې یو منطقه ده. سره د دې چې د سند پاچا د مکرانیانو سره کومک هم کاوه مگر حکم ابن عمر الثعلبی رضی الله تعالی عنه چې د مسلمانانو قومندان وو شکست یې ورکړي او تر هغو په پسې وو چې نهر سند ته یې ورسول. اوس نو د مسلمانانو فتح او د دوی تسلط تر سند او هند پورې ورسېدلې، یعنی د شرق پر طرف د مدینه منورې څخه تر سند پورې ټول منطقې د مسلمانانو د حکم تابع سوې. عراق، ایران، شمال شرق افغانستان، ترکیه تر انابول پورې مکران دغه پراخه منطقې ټولې په څلورو کلو کې فتح سوې. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې د اسلامي دولت دغه پراختیا ولیده بیا پر مسلمانانو وبېرېدی. اصلا مسلمانان د دې د پاره مختت له چې از د جرد ختم او فیصله کې او د هغه د فتنو څخه پاره غسه. او اوس چې از د جرد ختم سو که مسلمانان نور هم د شرق پر طرف مخته ولاړ سي نو د سند او چین د حکومتو سره مقابله شروع کیش. یو خود دغه ملکونه لوی مملکتونه دي او بل د دوی او مسلمانانو په منځ کې فاصله او مسافه ډیره زیاته ده او د مسلمانانو لشکری تر اوسه هم لږ دي. هغه منطقې چې فتح سوي دي د هغو اوسیدونکو تر اوسه پر هغه خپل کفر پاتې دي، اسلام ته لا نه دي داخلي سوي. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا شو بلل چې د مسلمانانو د ساتنې لپاره دي د شرق پر طرف نور فتوحات ودرول سي. اوس مسلمانان د فارس د پاچا کسرا یزدجرد د خطر او حملو څخه پاره سو او د هغه ټول مملکت ونیول سو. پاچهی ټوک ټوک سو. کستاسی د سرور کائنات صلی الله علیه و آله و سلم ژوند په کتاب کې هغه قصه په یاد وي چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د شاوخوا پاچهانو ته لکه هرقل، نجاشی، مخوقس، کسرا او داس نور ته لیکونه او رسالې لیږل. کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رساله وکسرا ته ورول سو، کسرا د لیک تر ویلو او اوریدلو د مخه د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم لیک په دې سبب سری او ټوک ټوک کی چې ولد علیه الصلاه والسلام خپل نوم زما تر نامه د مخه لیکلی دی. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته د رساله د سرولو خبر وویل سو نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل د زما لیک ټوک ټوک کی الله جل جلاله دی د پاچهی ټوک ټوک کی. که څه هم کسرا د مځکی پر مخ تر ټولو پاچهانو لوی او قوي پاچاو خو د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د شرافه سبب د دم ملک او پاچهی تر نورو ټولو ملکو د مخه ټوک ټوک سو او ټول فارس مسلمانانو فتح کی. اوس چې د فارس د فتوحاتو حالات په اختصار سره درته بیان سو نو به د هغو فتوحاتو بیان درته وړاندې سي چې د جزیره العرب په غربي طرف کې وسوي، لکه اردن، سوریه، لبنان، بیت المقدس چې دغه ټولو ته شام ویل کیږي. همدارنګه د مصر فتح کېدل چې دا هم ډیر لوی فتوحات او کامیابی دي. په دغه موده کې چې دلته فارس فتح کېدی
هلته د شام پر طرف هم جنگونه کېده او په هغو منطقو کې هم فتوحات جاری او روان و. د شام د جنگو او فتوحاتو په باره کې موږ فقط د یرموک د جنگ بیان درته کړی دی چې د یرموک د جنگ قومندان خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه او د یرموک د جنگ نتیجه د رومیانو د پاره لوی شکست و. د رومیانو لوی او اول شکست په یرموک کې و او کم وخت چې رومیانو ماته وخوړه نو د منطقې څخه وتښتېده. مسلمانانو د اردن او فلسطین ډیری حصه تر خپل تسلط لاندې راوسته او د یرموک تر جنگ وروسته خالد رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو د لشکرو د قومندانۍ څخه معزول سو او د دغه لشکرو عمومي قومنداني و ابو عبیده عامر ابن الجراح امین الامه رضی الله تعالی عنه ته وسپارل سو. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د عشری مبشره څخه دی او هغه رومیان چې د یرموک ته جنگ څخه تښتېدلی و د فحل په منطقه کې سره یو ځای سو. هرقل ته چې د رومیانو د شکست خبر ورسېدی نو یې پرله پسې کومکونه د دمشق پر طرف لیږل. اوس د رومیانو قواوې په دوو منطقو کې سره یو ځای سوي دي، په دمشق او فحل کې. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه و حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته حال ولیږي چې اول په کوم ځای شروع وکم. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه له طرفه امر راغلی چې اول په دمشق شروع وکه، ځکه حقیقي خطر هلته دی. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د لشکر سره د دمشق پر طرف رهیسو او یو ساتونکی او احتیاطي ټولیه د فحل و طرف ته ولیږل چې د هغه ځای څخه پر مسلمانانو د شاله طرفه حمله ونسي. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه چې د دمشق د حملې لپاره لشکر منظم او مرتب کړي، د لشکر د مقدمه قومندان خالد ابن ولید المخزومی رضی الله تعالی عنه وټاکي. ورونو، دا چې موږ همیشه وایو د لشکر مقدمه، د دې څخه مقصد دا دی چې مقدمه په خپل ځان ته پوره او کامل لشکر وي، تر اصلي لشکر د مخه رهي وي او بیا هغه نور لشکر په پسې وي. هو، دغه یو فرق لري چې د مقدمه د افراد شمیر تر اصلي لشکر کم او لږ وي. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه که څه هم عمومي امیر او قومندان وو، مګر دی رضی الله تعالی عنه پوهېدی چې خالد رضی الله تعالی عنه نه ماتېدونکی قوت دی، سیف الله مسلول دی او به اندازې عسکری پوه لري. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه پوهېدی چې خالد رضی الله تعالی عنه تر ده په جنگ پوهدی، نو یې د هغه قوت او پوهی معتله نه پرېښول، کار یې ځینې اخیستی او د لشکر د مقدمې قومندان یې مقرره کړي. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د دمشق پر طرف رهیسو او عمر بن العاص رضی الله تعالی عنه یې د اردن او فلسطین حاکم پرېښاوه. خالد رضی الله تعالی عنه چې د مقدمه قومندان دی مختره هدی او دمشق ته د شمال له طرفه ورغلی، او ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د جنوب له طرفه پر دمشق راغلی او د دمشق محاصره له دوو طرفو څخه شروع سو. هلته د دمشق په قلاو کې د رومیانو ډیر زیات شمیر لشکر موجود و. دغه محاصره او یا ورځ دوام وکي. خالد رضی الله تعالی عنه همیشه د معلومات لپاره نفر لیږل، خو یو شپه د نن د دمشق په قلاو کې غیر عادي اوازونه واورېده، نو یې نفر ولیږل چې معلومات وکي. هغه نفر حال ورته راوړي چې د دمشق د والي چې ارتبون یا بطریق ورته ویل کېده زوی پیدا سوی دی، نو یې لویه مهماني جوړه کړې ده. طبعا د نصاراو په میلمستیاو کې شراب استعمالېدل. پس له شراب چشلو ټول لشکر ډیر زیات نشو. څرنګه چې ټول دمشق مضبوطی قلاوی وو او د مسلمانانو د ورتګ یا ور اوشتلو هیڅ امکانات نه و، نو خود رومیانو په بې پروايي او بې غمه زړه شراب چشلی و او ټول نشو. خالد رضی الله تعالی عنه فورا د لشکر قومندانان سره راټول کړ،
چې د هغو په جمله کې قعقاع ابن عمرو التميمي رضی الله تعالی عنه هم و. البته دغه واقع تر هغه د مخه وه چې قعقاع رضی الله تعالی عنه د هاشم په لشکر کې عراق ته ولاړ سي. خیر، د قومندانانو تر مشورې وروسته خالد رضی الله تعالی عنه یو نقشه جوړ کړه چې هغه داسې وه. د رسۍ یا تناوو څخه یې زینې جوړې کړې او د هغو په سرو کې یې چنګکان ورواچول. د مسلمانانو د لشکر څخه یې یو څو نفره فدایي ډله راویستل چې د دغه فدایي ډلې مشر په خپله خالد او قعقاع رضی الله تعالی عنهما و. او اوس د رومیانو د نشې او مشغولتیا څخه استفاده کوي. دغه فدایي ډله د خالد او قعقاع په مشرۍ ورده مخه سوه قلاو ته ورغله. دغه د رسۍ څخه جوړې سوي زینې چې په سر کې چنګکان وه د قلا و دیواله ته ورغورځوي. رومیان په خپله میله مشغوله دي و دغسې حملې ته هیڅ نه دي متوجه، ځکه دغه حمله د لشکر حمله نه ده چې څوک په خبر سي، بلکې یو څو نفره دي په پټه خوله او تاریکه کې خپل کار کوي. څو د دغو چنګکانو څخه دوه چنګکه د قلا په دیواله کې لوړ بند سوه. اول خالد او قعقاع رضی الله تعالی عنهما وروختل او ترشا هغه نور پدایان په پسې دي. خالد رضی الله تعالی عنه وخپل لشکر ته ویلی و، هر وخت که مزمز له طرفه تکبیر واورېدی د قلا پر دروازه حمله وکړي. اوس چې دغه د فدایانو ډله و قلا ته وختل، خالد او قعقاع رضی الله تعالی عنهما تکبیر ووایه. هغه د مقدمی لشکر د شمال له طرفه د قلا پر دروازه هجوم وروړي. دلته خالد او قعقاع رضی الله تعالی عنهما د رومیانو سره جنگ شروع کړي. په دغه جنگ کې د دروازې و طرف ته زور وهي او هلته د مسلمانانو لشکر د دروازې سره تیار او آماده ولاړ دي او د دروازې د خلاصېدلو په انتظار دي. به طریق ته خبر ورسېدی چې مسلمانان راغله کومک کوه. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو عمومي قومندان چې د دمشق په جنوبي طرف کې دی، د دې واقعاتو څخه په هیڅ شي نه دی خبر. دغه ټول کارونه په څو لحظو کې وسوه. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د دمشق په جنوب کې دی او خالد رضی الله تعالی عنه د دمشق په شمال کې دی، نو خود ابو عبیده رضی الله تعالی عنه په هیڅ نو خبر. بطریق چې دننه په قلا کې مسلمانان ولیدل، نو یې ابو عبیده رضی الله تعالی عنه ته نفر ولیږل او صلح غواړي. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه هم پر صلح موافقه ورسره وکړه. خالد او قعقاع رضی الله تعالی عنهما بیا په دغه صلح نه دي خبر. د قلا دروازې ته ورسېده او دروازه یې خلاصه کړه. اوس د مسلمانانو لشکر له یوه طرفه په صلح دمشق ته داخل سو او له بله طرفه په جنگ او زور ور داخل سو. دمشق هغه یوازنی ښار دی چې په دوه قسمه یا دوه ډوله فتحه کیږي، له یوه طرفه په صلح او له بله طرفه په جنگ. اوس نو حل څنګه دی؟ صلح خداسې ده، ټول هغه شیان چې د کوپارو په ملک او لاسو کې دي هغه د دوی دي. فقط مسلمانانو ته جزیه ورکوي بی له هغه شرطو څخه چې په صلح کې پر دوی ایښول کیږي. او په جنگ چې تسلیم سي هغه بیا ټول ښار او هغه شیان چې پکښې دي، نارینه او ښځې، اولادونه او کورونه، کښتونه او مالونه، ټول د مسلمانانو دي. اوس د دمشق د خلقو سره د صلح معامله وسي او که د جنگ، نو یا حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته حال ولیږي چې څوک. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې دمشق دې داسې وبلل سي لکه په صلح چې فتح سوی وي، ځکه خطا د مسلمانانو ده. د مسلمانانو د قومندانانو په منځ کې باید هر وخت او په هر لحظه کې ارتباط او مشوره موجود وي. هغه چې عمومي قومندان صلح ورسره کړې ده، نو دي د دمشق فتح کېدل په صلح سره وبلل سي. ورونو، تاسو د مسلمانانو وفا او د وعدې پوره کولو ته وګورئ. کنه د مسلمانانو د پاره ښه او معقول عذر داو چې ویلې وای
دغه صلحه پس له فتح سوی ده هر یو چې د مخه دی په هغه دی عمل وسی صلحه د مخه ده ک فتح مگر سره د دغه حقیقت بیا هم مسلمانانو د خپل رحم او مهربانی په سبب داسې نه وکړه او د دمشق فتح یې په صلح سره وبلل او یزید ابن ابي سفيان رضي الله تعالى عنه د حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنه لطرفه د دمشق والي مقرر کړل سو د دمشق تر فتح کولو ورسته ابو عبيده رضي الله تعالى عنه د هغه فحل وتربت حرکت وکي چې هلته روميان او د هغول لشکر سره یو ځای شو بیا هم خالد رضي الله تعالى عنه د مقدمه قومندان دی خالد رضي الله تعالى عنه د شپې فحل ثورسه دی مګر روميان په دغه شپه کې پراوه وتل او جنگ یې ورسره شروع کړي ابو عبيده رضي الله تعالى عنه هم راورسه دی ویل د چې د دوه لشکرو په منځ کې لوی جنگ شروع دی څنګه چې په فحل کې ډیر شمیر روميان سره یو ځای شوی و نو دغه شپه جنگ وسو او سبا ورځ هم ټوله ورځ جنگ دوام درلودي حتی په سبا شپه کې هم ټوله شپه جنگ جاری و او بیا نو رومیانو په داسې ډول سره شکست وخوړي چې رومیان د خپلو هغو خندقو چې دوی جوړ کړي و او مسلمانانو په منځ کې محاصره سوه او په رومیانو کې ډیر زیات خلق ووژل سوه څو رومیان و تیښتې ته مجبور سوه او شکست یې وخوړي څرنګه چې د رومیانو مرکزی لشکرو هغه چې په دمشق او فحل کې وي شکست وخوړي او د دوی مرکزی منطقې فتح شوې نو نور ځایونه په خپله په صلح تسلیمېدل د بیسان خلقو چې په فلسطین کې یو شار دی و شراحبیل ابن حسن رضی الله تعالی عنه ته حال ولېږي چې موږ تسلیم یو شراحبیل ابن حسن رضی الله تعالی عنه هغه څوک دی چې دی هم د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه له طرفه د لشکر سره و د غې منطقې ته را لېږل شوی و نو د بیسان خلقو د دسخه صلح وغوښته او د هم صلح ورسره وکړه د طبریه خلقو هم صلح وکړه پس له دغو جنگو ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د حمص و طرف ته حرکت وکړي د حمص په لار کې پر بعلبک ورغلی او بعلبک هم په جنگ فتح کړي د بعلبک د فتح خبر و حمص ته ورسېدی او د حمص خلق په قلاو ننوتل مسلمانانو حمص محاصره کړي د حمص خلقو و هرقل ته حال ولېږي چې موږ ته کومک را ولېږه هرقل ویل تاسو ورته ټینګ سئ کومک در هېدی د حمص خلقو ډېر موده صبر او انتظار وکړي مګر کومک نه را ورسېدی نو د حمص خلقو هم د مسلمانانو څخه صلح وغوښته ابو عبیده رضی الله تعالی عنه هم صلح ورسره وکړه او عباده ابن صامت رضی الله تعالی عنه یې د حمص والی وټاکي ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د حمات پر طرف رهیسو د هغه ځای خلقو هم صلح ځنی وغوښته ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د هغو سره هم صلح وکړه او بیا د شیزر او معراد خلق سره صلح وسوه ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د لازقیه وتربت رهیسو د لازقیه شار په شام کې د بحر متوسط پر غاړه واقع دی د هغه ځای خلق جنگ وکي او مسلمانانو په زور فتح کړي او مسلمانانو په دغه ځای کې مسجد جوړ کړي چې دغه مسجد د هغو لمړنیو مساجدو څخه دی چې د مسلمانانو د پاره په شام کې جوړ شوی دی پس له دغو فتوحاتو څخه ابو عبیده رضی الله تعالی عنه خالد ابن ولید و قلنسرین ته ولېږي هلته رومیان موجود و او هغو جنگ شروع کړي مګر مسلمانانو پس له ډېره شدیده جنگ شکست ورکړي رومیان یې د هغو د امیر سره ټول ووژل خو د هغه ځای نصارا عربو عذرونه کول چې دغه جنگ زموږ په خوښه او رایه سره نه و بلکې موږ صلح غوښته خالد رضی الله تعالی عنه هم دغه د دوی عذرونه قبول کړه او دوی یې پریښول خو کم وخت چې دوی شهر ته ولاړه په قلاو ننوتل او قلاوی یې په ځانو پسې بندې کړې خالد رضی الله تعالی عنه محاصره کړه او حال یې ور ولېږي ویل والله
کتاس لور په اوریاس کیاست الله جل جلاله به موږ در پورته کی یا به تاسو راښته کی را سختلای نسی هغه چې د مسلمانانو دغه قصد او عزم ولیدی نو یې صلح ورسره وکړه او بیا د هغه زاید عربو څخه یو نفر د خالد رضی الله تعالی عنه څخه پښتنه وکړه ویل یا خالد آیا دا حقیقت دی چې ستاسو رب عز وجل د اسمان څخه یو توره را نازل کړه او ساس نبی صلی الله علیه و آله وسلم ته ورکړه او هغه بیا دغه توره تا ته درکړه او ته هغه د اسمان په توره زمور سره جنگ کوي او په همدغه سبب تا سیف الله بولی. رومیانو در رومیانو بیره و دغه اندازه ته رسیدلی و چه دغه خبری پخپل جوړولی او نشرولی. خالد رضی الله تعالی عنه وویل یا بلکه زه هغه وخت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سیف الله المسلول و بللم چه په معتکمی د کفار سره جنگ وکی کم وخت چې هغه درې نفر قومندانان شهیدان سو او بیا ما بیرغ واخستی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و فرمایل اوس بیرغ سیف من سیوف الله واخستی چې الله جل جلاله پر کافرانو مسلط کړی دی دغه نوم چې د معتپه جنگ کې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم لترپه ورکرسوي وو اوس خلق ځنې بیرېدل چې د دسره د الله جل جلاله تر ور سره ده خالد رضی الله تعالی عنه حقیقت ورته وای کنه خلق یې په دغه خبره سره بیره ولای سوای چې هو زما سره الهی تر را سره ده خود دغه کار و نکړي مسلمان باید همیشه حق او حقیقت ووای خالد رضی الله تعالی عنه چې قن نسرین فتح کړي څرنګه چې قن نسرین ډیر لوی او مضبوط قلاوی درلوده او هرقل هم قن نسرین ته نږدې وو نو ویل که هرقل دلته راسي او دغه ځای ونیسي نو بیا د هرقل د ساتنې دپاره دلته محکمې قلاوې سته چې دغه کار د مسلمانانو دپاره خطر بلل کېدی نو په صلح کې یې د قن نسرین پر خلقو دا شرط کښېښاوه چې د قن نسرین قلاوې به نړول کېږي او هغه هم پر دغه شرط موافقه ورسره وکړه د قن نسرین ټوله قلاوی ونړول شوې د هرقل په پاچهی کې اردن سوریه فلسطین لبنان مصر ترکیه شمالی افریقا او ټوله اروپا یعنی اسپانیا بریتانیا ایتالیا فرانسه جرمن نور ټوله داخل وو دغه ټول مملکتونه د هرقل تر لاس لاندې و چې پایتخت یې قسطنطینیه و دغه ملکونه د هرقل پاچهی او امپراتوری و اوس خالد رضی الله تعالی عنه او هغه د لشکر مقدمه چې د یې قومندان و دغه رنګه په هرقل پسې دي لکه په پارس کې چې مسلمانان په یزدجرد پسې و دغه خبر و هرقل ته ورسېدی چ خالد رضی الله تعالی عنہ په ما په سره رهیدی هرقل تشته پر شازه هر شرط چې ولارسي خالد رضی الله تعالی عنہ په پسې دی هرقل چې په هر شار کې واړوي خالد رضی الله تعالی عنہ داغه شار په مخ کې هغه بل شار فتح کې عینن لکه د یزدجرد کې سرا سره چې دغه سي معامله کېده ابو عبیده رضی الله تعالی عنہ چې د مسلمانانو د لشکر عمومي قومندان دی د خالد رضی الله تعالی عنہ په دغه فتوحاتو او پرمختګ نه دی خبر خالد رضی الله تعالی عنہ ته موقع په لاس ورغلی ده دونه وخت نه لري او نه وخت ضایع کوي چې د یو لارسي او د خپل قومندان سره مشوره وکړي هرقل پرشازي او خالد رضی الله تعالی عنہ په پسې دی شار پس له شاره فتح کیږي ترڅو چې هرقل ټول شام پرېښاوه او قسطنطینیه ته چې د روم پایتخت وو او اوس استنبول ورته ویل کیږي ولاړی خالد رضی الله تعالی عنه پات شام ټول فتح کی او هرقل وتشتدی دغه د خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه د فتوحات خبر و ابو عبیده رضی الله تعالی عنه ته ورسېدی هغه هم په خوشاله سو ځکه ډیر ځایونه
بیل دې څخه چې په مسلمانانو کې د مرګ او جوبله وسه مسلمانانو فتح کړه او دغه خبر و حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته ورسېدی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وویل امر خالد نفسه یعنی خالد په خپل خپل ځان امیر کی دی په طبیعت کې امیر او قومندان دی که څه هم د قومندانۍ څخه معزول سو خدای قومندانۍ نه پریږدي په خالد رضی الله تعالی عنہ کې د قومندانۍ غیر عادي قدرت موجود وو او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نور هم وویل يرحم الله ابا بکر كان اعلم بالرجال مني يعني الله دي پر ابو بکر ورحمیږي تر ما ډیر په خلق په هدي خالد غوند سړی ولی او څنګه معزول کیږي دی یوازې د لشکر په مقدمه د روم پاچا هرقل د لشکر سره شړي او د منتقیس خیباسي دغه د خالد رضی الله تعالی عنہ جنگي قدرت او عظمت وو. دغه فتوحات د شام په شمالي طرف کې وو خو بیا هم په نور شام کې ځینې داسې ځایونه پاته وو چې تر اوسه نه دي فتح شوي. نو عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ چې د اردن او فلسطین والي وو د لشکر سره د اجنادین و طرف ته رهیسو چې هلته د رومیانو د قواوو یو قومندان د لشکر سره موجود وو چې ارتبون ورته ویل کېده او د روم د ډیرو هوشارانو او نابغه خلقو څخه وو. مگر عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ و ارتبون ته په جنگ کې شکست ورکړي سره د دې چې ارتبون ډیر ذکی چالاکه او چمبازه سړی وو بیا یې هم د عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ څخه شکست وخوړي او قدس ته وتښتېدی. دلته به د عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ او ارتبون د زراکت او زکاوت د قصو څخه یو کوچنی قصه درته را نقل کوم. عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ غوښته چې د ارتبون د لشکر معلومات وکړي د هغو شمیر قوت اسلحه او استعدادات ځانته معلوم کړي نو خود ځینې کسان به یې د قاصد په شکل د خبرو دپاره و ارتبون ته ورلیږل چې په عین وخت کې به د هغه قاصد اصلي وظیفه دا وه چې د ارتبون د لشکر معلومات وکړي خو یوه قاصد هم داسې معلومات نه ورته راوړل چې د عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ دی د زړه تسلا په وسی. نو په خپل عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ په داسې ډول سره و ارتبون او د هغه ولشکرو ته ورغلی چې دی هم د عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ له طرفه یو قاصد دی او د هغه له طرفه یې و ارتبون ته یو پیغام راوړی دی. حال دا چې دی په خپل عمر ابن العاص او د لشکر عمومي قومندان و. هلته چې ورغلی د عمر ابن العاص پیغام یې و ارتبون ته بیان کړي او د ارتبون له طرفه یې د پیغام جواب واورېدی خو په عین حال کې یې د ارتبون د لشکر پوره معلومات هم ځان ته حاصل کړه. ارتبون چې هوشیار او ذکي سړی و د دغه قاصد د حرکاتو څخه په دې پوه سو چې دغه سړی یو عادي قاصد نه دی شاید دی په خپل عمر ابن العاص وي که عمر نه وي نو هغه څوک دی چې عمر ابن العاص د ده په مشوره کار او عمل کوي. نو یې د عمر ابن العاص په پټه د خپلو عسکرو څخه یو قوي سړی امر کړي چې ته به د څو نفرو سره ولاړ سې او د دغه قاصد په لار کې به ودرېږې کم وخت چې دی له دې طرفه درغلی په لار کې یې ووژنه. عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ ته هم د حالاتو څخه دا ور معلومه سوه چې شای ارتبون دي د ده د وژلو اراده کړې وي. نو یې ارتبون ته وویل ما ستا خبرې واورېدې یعنی ستا هغه خبرې مې واورېدې چې زما د پیغام په جواب کې دې راته وویلې مګر موږ لس نفره یو چې امیر المؤمنین رالیږلي یو چې د عمر ابن العاص کارونه او تصرفات تر نظر لاندې ونیسو. نو زه به ولاړ سم زما هغه نور نه نفره ملګري به هم درته راولم چې هغه هم دغه ستا خبرې واوري. ارتبون په تمع سو او د ځان سره فکر وکړي چې د یوه نفر وژنه دونه ګټه نه لري دا څونه ښه خبره ده چې لس نفره عسکري مشاورین راسي او هغه ټوله په یوه وار ووژنم. نو یې هغه خپل لیږل سوي نفر ته حال ولیږي چې په سړي کار مه لره پرېږده چې ولاړ سي او هغه خپل نور ملګري هم راولي.
عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه د ارطبون د لشکره څخه د مسلمانانو ولشکره صحیح سالم ورسېدی. په ورسته کې ارطبون ته دا معلومه سو چې دغه سړی په خپل عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه. نو یې د ځان سره وویل والله سړی خطا استلم او دی د عربو د هوشارانو څخه دی. کم وخت چې ارطبون خپل منطقه پریښول او قدس ته وتښتېدی اوس نو په ټوله شام کې یوازې قدس پاتې دی چې نه دی فتح سوی. عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه د قدس و تربت رهيسو او قدس محاصره کی او ډیره شدیده محاصره پر ولګول. د قدس څخه د قدس حاکم چې صاحب ایلیا ورته ویل کېده د خبرو د پاره راووتې. عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه ورته وویل تسلیم سي. صاحب ایلیا وویل هو موږ تسلیمیږو خو یو نفر ته چې هغه ته عمر یا عمر یا عمر ویل کېږ، یعنی د دغه قسمه څخه یو شی ورته ویل کېږ، ځکه زموږ په مقدسو کتابو کې داسې اشارې سته چې قدس به دغسې سړی فتح کوي چې نوم یې عمر عمر د دغسې قسمه څخه وي. عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه وویل زه عمر یم. صاحب ایلیا په تعجب کې سو. دغه خبرې د ترجمان په واسطه کېدې. صاحب ایلیا وویل ستا نوم په تورو په الفبا راته ووایه. عمر وویل عین میم را واو. ورونو تاسو پوهیږئ چې عمر په ویلو کې درې حرفه ویل کېږي مګر په لیکلو کې څلور حرفه لیکل کېږي. په آخر کې داسې واو زیاتیږي چې تلفظ نه پکېږي او دغه واو د دې دپاره دی چې په لیکلو کې د عمر او عمر په منځ کې فرق وسي. نو عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه چې خپل نوم په حروفو ورته ووایه صاحب ایلیا وویل یا ته هغه څوک نه یې چې قدس فتح کوي. د هغه نوم د درو حروفو څخه دی یا په درو حروفو لیکل کېږي. عمر رضی الله تعالی عنه په تعجب کې سو او ویل هو زموږ د امیر امیر المؤمنین نم عمر او پدرو حروفو کی دی. صاحب ایلیا وویل دا هغه قیافره ته بیان که. عمر رضی الله تعالی عنه هم دا امیر المؤمنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنه قیافه ورته بیان کړه. صاحب ایلیا وویل هو هغه دغه سړی دی چې قدس به فتح کوي او په والله موږ بیل عمر و بل چاته نه تسلیمیږو. عمر بن العاص رضي الله تعالى عنه قدغ باركي وابو عبيده رضي الله تعالى عنه ته حال وليجي چې څنګه وکم. هغه وویل د حضرت عمر رضي الله تعالى عنه سره به مشوره وکو چې د قدس خلق به له جنگ په خپل و امیر المؤمنین ته تسلیمیږي نو جنگ ته ضرورت نسته. نو یا حضرت عمر رضي الله تعالى عنه ته حال وليجي او هغه هم دا اراده وکړه چې د قدس د فتح کولو د پاره شام ته ولاړ شي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د شام و تربته په داسې حال کې رهیسو چې یو اوښ او یو نوکر ورسره و. په لار کې به یو وار دی رضی الله تعالی عنه پر اوښ سپرې دی او یو وار به هغه نوکر سپرې دی. دی رضی الله تعالی عنه به پیاده ورسره تلی لکه نوبت چې سره ایښی وي. سبحان الله دغه عظمت ته فکر وکي. دا امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دی. هغه یې نوم او دبدبه و. هغه یې د پاچهی لویوالی دی. دغه یې عدل او دغه یې سفر دی. نه لشکر ورسره دی نه پیره دار نه حاضر باشان ورسره دی نه نوکران. فقط یو دی یو یې نوکر د مدینې منورې څخه بیت المقدس ته پر یوه اوښ ځي. فقط تاسی پیکر وکی تبصریت ضرورت نست. دادی حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د شام و دروازو ته ورسیدی. هلته په شام کې خلق خبر دی چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه را رهیسوی دی او نن سبا شام ته را رسیج. نو خلق یې د استقبال د پاره مخې ته راوتلی دی. د دوغو خلقو په مخه یو سړی ورغلی چې پر یو داسې اوښ سپور دی چې نه ذل لري نه رکاب، بلکې پر دغه اوښ یې یوه زیږه شړۍ اچولې ده او پینه پینه کمیس یې اغوستی دی.
خلق چې تر دغه سړي راورسېدل نو یې پښتنه ځینې وکړه چې د امیر المؤمنین موکب یا قافله په مخه نه درغله. سړي په خندا ورته وویل امیر المؤمنین ستاسې په مخ کې دی. خلق نور هم مخته پسې رهي سوه. څو خلقو ته د شا له طرفه خبر ورغلی چې امیر المؤمنین و ایله ته رسېدلی دی. ایله د یو ځای نوم دی او هلته یې اړولي دي. خلق بیرته په تلوار پر شا را وګرځېدل. کله چې د امیر المؤمنین و مجلس ته ورغله په ډېر حیرت سره یې ولیدل چې امیر المؤمنین هغه څوک دی چې دوی ته په مخه ورغلی وو او دوی د امیر المؤمنین پوښتنه ځینې کول او هغه ورته وویل امیر المؤمنین ستاسې مخته دی. خیر امیر المؤمنین او د ده سره ورسره ملګري قدس ته ورسېدل. کله چې خلق د امیر المؤمنین پر رسېدلو خبر سوه مخې ته یې راووتل او ورته ویل یې یو بل بوده به هم درته راولو چې دواړه سپاره سي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وویل یا تاسې خپلو کورو ته ولاړ سئ او څوک مه راسره ملګري کېږي. هلته لشکر ته خبر ورغلی چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه راورسېدی. فورا د لشکر قومندانان ابو عبیده، خالد بن ولید، عمر بن العاص، شرحبیل بن حسنه رضی الله تعالی عنهم اجمعین مخې ته وروتل، غواړي چې د امیر المؤمنین استقبال وکړي. ټول پر اسان سپاره دي او په هغه وخت کې چې په شام کې کم ښه لباسونه رواج وه هغه لباسونه یې اغوستي دي. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې سترګې پر وموښتي په ډېر تلوار د مځکې څخه ډبرې راپورته کوي او دوی په ولي او ویل څونه ډېر ژر دنیا تغیر د پکښې راوستئ. ها مجاهدین یاست؟ ښارونه مو فتح کړه او ژر ژر مو د دغو کالو په اغوستلو شروع وکړه. اوس په دغه لباس کې د عمر استقبال کوي. تاسې هغه څوک یاست چې په نس نه واست ماړه. ما تاسې د جهاد دپاره رالېږلي یاست، نه د عیش او عشرت دپاره او په ډبره یې ولي. هغه قومندانان زاری کوي چې ته دونه وخت راکه چې موږ حال درته ووایو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وایي وایست څه وایست؟ هغو وویل په والله موږ دغه لباس بېله د جنگ د وخته بل وخت نه اغوندو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وویل دا ولي؟ خلق ښه کالي د خوشحالۍ او میلې په وخت کې اغوندي او تاسې د جنگ په وخت کې اغوندي؟ هغو وویل که موږ عادي کالي اغوستي وي د دغو منطقو خلقو ته خوار او ذلیله معلومیږو، نه راڅخه بیریږي. او که مو د دوی د امیرانو غوندې لباس اغوستی وي بیریږي او صلحه غواړي. موږ دغه لباس فقط د جنگ په وخت کې د دې دپاره اغوندو چې دښمن وبیریږي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وویل صدقتم. دغه د دوی دلیل او عذر ومانه او پریښول. قومندانانو خپل اسان ورته را دمخه کړه او ویل پر آس پورسه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وویل ما پر خپل حال پریږدی، په ما کار ملری. اوس نو دوی و قدس ته ورنږدې سوه. د قدس خلق د خپل مشره سره چې صاحب ایلیا ورته ویل کېده او د صلح اراده لري هم د باندې ورته راوتلی دي او د امیر المؤمنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د راتګ انتظار کوي. پوښتنه کوي چې امیر المؤمنین هغه ستاسي امیر چیرې دی او کله را رسیږي؟ د قدس خلق د لشکرو او پیردارانو نوکرانو او حاضر باشانو په انتظار دي چې اوس به عمر رضی الله تعالی عنه د هغو په منځ کې پس شان او شوکت را رهي وي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې را ورسېدی مسلمانانو تکبیر ووایه. د قدس خلق وای څوک دی چیرې دی؟ دغه چې پر اوښ راغلی دغه سړی عمر دی؟ مگر سبحان الله نور هم و الهی حکمت ته متوجه سي. دغه منطقه یا فاصله چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه او د قدس د خلقو په منځ کې ده داسې منطقه ده چې ټوله خټه ده. او په دغه وخت کې چې دوی خټو ته را ورسېدل د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هغه نوبت را ورسېدی چې اوس باید پر پښو او پیاده ولاړ سي. نو خود د کښته کېدلو اراده وکړه. نوکر وویل داسې نسي کېدلی، اوس ته باید سپورې. هغه دوی را ورسېدلو دغه پاته لار ته باید پسې پوره کړې. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وویل یا والله
د اوش څخه راکښته سو او د اوش تناوی ونیوي نوکر پر اوش سپور دی او دای رغد الله تعالی انحو چې د اوش تناو یا مهار نیولې دی په خټو کې زی د قدس خلق وای دغه عمر دی دا چې پر اوش سپور دی مسلمانانو ویل یا بلکې هغه څوک عمر دی چې اوش کشوي سبحان الله صاحب ایلیا یا د قدس حاکم وویل هو دی عمر دی دی هغه څوک دی چې قدس فتح کوي بیان وسلح وسوه د حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه او صاحب ایلیا په منځ کې صلح ولیکل سو د قدس دروازې خلاص سوې او مسلمانان قدس ته په داسې حال کې ورننوته چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یې په مخ کې رهیو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې قدس ته ورداخل سو شاوخوا پکښ ګرځي سو وكنيسة القمامة محترم ورونو سرنگ چه فتا پایت ورسیده زموش پات قصبا پراتلون که دول سما فتا کی واوری انشاء الله تعالى وما توفيقي إلا بالله وهو السميع العليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته